أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، دا كوچنيو سورتو دا تفسير دوهما پتا. محترم ورنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پا اولا بتاكمو دا تلورو سورتو تفسير او ترجمه واوريدل، او اوس با ان شاء الله تعالى دا سورة القدر بترجمه او تفسير شروع وكو. سورة القدر پا مكامو كرمك نازل سوي دي بنز آيات او يواركو علني دا قرآن مجد دا تلاوت پا حساب ونيو نمبر سورة دي، او د نزول په حساب 15 نمبر سورت دی. د عبسه تر سورت ورسته نازل سوی دی. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. دغ سورة دنازل يدل سبب ابن أبي حاتم أو واحده دا مجاهد رحمه الله تخ روايات كوي چه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا بني إسرائيل سخه داس يو سري ياد كي چه پا في سبيل الله جهاد كيه زر مياشت أسلحة أغسطه و أو جهاد يكاوه. مسلمانان دا دغا كار سخه پا تعجب كسوه. نو الله جل جلاله دغا آياتنا نازل كلا. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. يعني ليلة القدر ترهغ زر مياشتو چه دغ سري في سبيل الله جهادك أسلحة أغسطيوه شه أو بهترده. ابن جرير ده مجاهد رحمه الله تخ روايات كوي چه پا بني إسرائيلو كي يو سريوه ده شپه بيتر سهار عبادت كاوه، او دورز به تر ماشامه د دشمن سره جهاد کاوه. دغه د شپې عبادت او دورز جهاد یې زر میاشت وکړه. الله جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د امت د پاره دغه آیات شریف نازل کی. ليلة القدر خير من ألف شهر. یعنی د ليلة القدر عبادت تر هغه زر میاشت تر جهاد او عبادت ش او بهتر دی کم چې دغه سړی کړی دی. اوس د مبارکو آیاتو د الفاظو یا تحت اللفظ ترجمې ته متوجه سی. بسم الله الرحمن الرحیم. انا بشک مج انزلناه نازل کړی مودی دغه قرآن فی لیلۃ القدر پشپا د قدر کشه. وما ادراک او ته تشی پوکره ما ليلة القدر چه تشی ده شپه ده قدر. ليلة القدر شپه ده قدر خير شاء او بهتر ده من تر الف شهر زر مياشت. تنزلو نازليجي راكشتكيجي الملائكة ملائكة والروح او جبريل عليه السلام فيها پا دغش پکی بی اذنی پا امر او اجازه
ربهم ده رب ده دوي من كل أمر ده پار ده هر كار سلام سلامتا ده هي ده غشبه ده حتى مطلعي تراختلو پوري الفجر ده سهار يا ترسبيدو چاودلو پوري. په دغه صورت کې د قرآن مجید د نزول د شروع کېدلو بیان کیږي. په دغه صورت کې پر ټولو ورځو او میاشتو د لیلة القدر د فضیلت بیان کیږي، ځکه په دغه شپه کې هغه الهي انوار او تجلیات سته. په دغه شپه کې هغه رباني فیوضات سته کوم چې الله جل جلاله یې پر خپلو مؤمنو بندګانو اوروي. دا هم په سبب د برکت او تکریم د نزول د قرآن کریم، ځکه قرآن کریم د لیلة القدر په شپه د لوح محفوظ څخه د دنیا و آسمان ته نازل سوی دی. همدارنګه په دغه صورت کې د لیلة القدر په شپه تر سپیدو چاودلو پورې د ملائکو د نزول بیان کیږي. سبحان الله، دا څنګه او څونه عظیم القدر شپه ده! د لیلة القدر شپه د الله جل جلاله په نیز تر زرو میاشتو ښه او بهتره ده. اوس د مبارکو آیاتو و پوره ترجمې او تفسیر ته متوجه سي. انا انزلناه فی لیلة القدر، بېشکه موږ دغه معجز قرآن په شپه کې د قدر او شرف نازل کړی دی. دغه شپې ته لیلة القدر د دې د عظمت او شرف په سبب وویل سوه، او د قرآن د نازلېدلو څخه مقصد دا دی چې ټول قرآن مجید په دغه شپه کې د لوح محفوظ څخه د دنیا و آسمان ته نازل کړ سو، او بیا د هغه ځای څخه هم ځکې ته په 23 کاله کې جبریل علیه السلام نازل کړی دی. ابن عباس رضی الله تعالی عنه هم داسې وایي چې الله جل جلاله ټول قرآن مجید په یوه وار د لوح محفوظ څخه د دنیا په آسمان کې و بیت العزت ته نازل کړي، او بیا د هغه ځای څخه د پیښو سره مطابق او د ضرورت په وخت کې په 23 کاله کې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نازل کړ سو. وما ادراک ما لیلة القدر، او ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، ته څه شي پوه او خبر کړی یې چې لیلة القدر د تعظیم او شرف په لحاظ څه ده؟ دغه آیات شریف چې سوالیه جمله ده، د دغې شپې د تعظیم او لوړوالي دپاره ده. یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، ته څه شي د دغه شپې په قدر او شرف خبر کړی یې؟ او بیا نو الله جل جلاله د دغه شپې شرف او فضیلت په درې سبب سره بیانوي او فرمایي: ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر بشرف أو فضيلت كي ترزر مياشت الشيء أو بيهترد ذكا دغش فا دا قرآن مجد دا نزول بشرف سره خاص كرسوه ده. يعني دا قرآن مجد دا نزول شرف دا غيش بيه حاصل كري دي. قرآن مجد پا دغش فا كي نازل سوي دي. مفسرين وايي په لیلة القدر کې صالح عمل د هغه زرو میاشتو تر صالح عمل بهتر دی چې په هغو کې لیلة القدر نه وي. لکه مخکې چې مو وویل، د بني اسرائیلو څخه یوه سړي زر میاشتې پرله پسې اسلحه اخیستې وه او فی سبیل الله جهاد یې کاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان د دغه خبر په اوریدلو سره په تعجب کې سوه، او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د خپل امت د پاره هم د دغه ډیر عمل امید درلودي. نو یو ویل: یا رب، زما د امت عمر دي د نور امتو تر عمر لج او کوتاه ګرځولی دي، نو ځکه یې عملونه هم لج دي. نو الله جل جلاله د صلى الله عليه واله وسلم او د امت ته ليلة القدر ورکړه، او ورته ویې فرمایل: ليلة القدر ستا او ستا د امت د پاره تر هغه زرو میاشتو ښه او بهتره ده کوم چې هغه سړي جهاد پکښې کړی و. مجاهد رحمه الله وایي: په ليلة القدر کې ښه عمل لمونځ او روژه د زرو میاشتو تر ښه عمل لمانځه او روژې بهتر دي. دا